هوښیار ګیدړ. وایي چې په یو ځنګل کې یو هوښیار ګیدړ اوسېدو. یو ورځ ګیدړ په ځنګل کې یو مړ هاتي ولیدو. ګیدړ غوښتل چې غوښه ترې وخوري. خو د هاتي څرمن ډېره سخته وه. ګیدړ ډېر کوشش وکړو خو ناکامه شو. ګیدړ د مړ هاتي سایډ ته کېناستو او سوچ یې وکړو چې د دې مسئلې حل به څنګه راوباسم. اچانک ګیدړ ولیدل چې یو زمری ورته را روان دی. ګیدړ ډېر په عاجزۍ سره ورته وویل چې مهربانه بادشاه، ما دا مړ شوی هاتي تاسو له ساتلی دی. مهرباني وکئ دا وخورئ. زمري ډېر په غوسه کې ورته وویل چې زه د بل ځناور ښکار نه خورم او زما یقین دی چې تاسو ته به هم د دې پته وي. دا یې وویل او ولاړو. ګیدړ ډېر خوشحاله شو چې زمري مړ هاتي ونه خوړو. خو هغه د مړ هاتي د غوښې خوړلو مسله لا حل کړې نه وه. لږ ساعت پس یو غوسناک پړانګ په لاره را روان و. ګیدړ خطره محسوس کړه چې پړانګ به د هاتي په غوښه پسې را روان وي. چې کله پړانګ نږدې راغلو، ګیدړ ورته په جلدۍ کې وویل مهرباني وکړه د دې ځای نه تښته. زه د زمري د ښکار څوکیداري کومه. هغه لامبلو ته تللی دی. خو د تلو نه مخکې یې ما ته وویل چې کله هم پړانګ راشي ما ته ووایه، ځکه چې هغه عهد کړی و چې ټول پړانګان به مړه کوم. چې پړانګ دا واورېدل نو ویرېدو او لاړو. چې کله پړانګ لاړو، لږ ساعت پس یو وړوکی پړانګ راغو. ګیدړ ته پته وه چې د وړوکي پړانګ غاښونه تیره دي او زما مسله دا حل کوی شي. ګیدړ ډېر په خوشحالۍ وړوکي پړانګ ته وکتل او د هغه هرکلی یې وکړو او ورته وویل چې په خیر راغلی. ما ته ډېره موده پس ولیدې. ته ډېر ستړی او اوږې ښکارې. راشه د هاتي غوښه لږه وخوره. زه د زمري دپاره د دې هاتي څوکیداري کوم. هغه لاړو لامبېدو ته. وړوکي پړانګ وویل چې زه څنګه د زمري ښکار وخورم. که هغه زه ولیدم چې د هغه ښکار خورم، هغه به ما مړ کړي. ګیدړ ویل چې ته غم مه کوه، زه به ګورم چې کله هم زمری راشي زه به تا ته اشاره وکړم، ته به په اسانۍ سره وتښتې. وړوکی پړانګ رضامند شو او د ګیدړ شکریه یې ادا کړه چې تا ماته د خوراک موقع راکړه. ګیدړ د وړوکي پړانګ محنت کتلو. چې کله هم د هاتي څرمن پرې شوه نو یو دم یې اواز وکړو چې زمری راغو. وړوکی پړانګ ویرېدو او په منډه وتښتېدو. هوښیار ګیدړ په زوره وخندل او راغو د مړ هاتي سایډ ته کېناستو او په یوازې یې خوراک شروع کړو.